بسم الله الرحمن الرحيم اوس مخته درس دي اساس دي نيورون يا د نرف سيل شکل شا د دې شکل څنګه دي څنګه جوړ دي او دا جوړش خدای پاک څلور کړي دي ضرورت دي په دې خبر پوه شئ ما درته وایم د هر سیل خپل شکل دي اوس د هر شکل یې چې دی هغه د کار ته ورته دي دا کار ته ورته دي په دې پوه شئ اوس ګورئ دغه د نرف سیل یا د نیورون سر دی دا چیش دی سر دی دته موږ وایو سیل باډي یا ته مرسته شوای سیل باډي دا د نرف سیل تنه ده سټم سټم چې موږ ورته وایو تنه نه د درخت تنه د دې شکلونه دا غسی لکه درخت شو خدای پاک تاسو جوړ کړی دی لکه درخت ور دا سر سو اشاخونه او بلګونه دا دي دا تنه سوله د تی ریشې بس بس نو دا د درخت دا کم سر چې دی ته مرسته شوایو سیل باډي تنه چې کوم ده ویره دې ته مرسته شوایو اگزون ویني دا پر دا پر کوم دغه چې دی دې چې شوای اگزون د اگزون سره لاندې دغه ایسه چې دا دې ته مرسته شوای دا روټ څه چې وای نه ریشې چې دې ته اگزونل ټرمینل وای اگزونل ټرمینل اول خو به دا درې سټرکچر ته تاسو ستکی یو اړ بیا ریپیټو م کم کم ځای نه دي اول چې دی سیل باډي دا په سیل باډي کې دا ټول شکلونه تر دا ځای دا غاړه نه تر دې ځای نشه دا ټول ایسه ته مرسته شوای سیل باډي بیا دا هغه بعد راځي تنه د دې ځای سره نیولې د ریشو د سټارټینګ پورې دې ته مرسته شوای اگزون دې چې شوای اگزون د اگزون سره لاندې دا ریسه چې دا پورشن چې دی ویني دې ته مرسته شوای اگزونل ټرمینلز دې شو ته وای اگزونل ټرمینلز نو دا رقم زموږ نرف سیل یا نیورون چې دی ویني هغه سیل باډي اگزون او اگزونل ټرمینلز دا درې غټي سي دي اوس د دې د نن مزید نور کښنی کښنی سي په دا درو سو بوس واس اوس ګوري اول راځو سیل باډي ته په سیل باډي کې د نن نیوکلیس سي چې شي نیوکلیس سي او دلته سایټوپلازم دی دلته چې شي سایټوپلازم دا سایټوپلازم را به د لیدې شه په دا نالي کې هم دا کوم اگزون چې تر دا ډندرایټس پورې دا سایټوپلازم ټول یو سایټوپلازم شه تاسو وښه موږ خو چې سیلان سټډي کړل په سیلان کې مشته شو ویرو چې ګول سیل دی مثلا هغه کې بیا سایټوپلازم دی او دلته چې دی سایټوپلازم پر دا سیل باډي کې د نن نو دته په اگزون کې او بیا په دا اگزونل ټرمینلز کې پر دې ځای اوس ګوري دا داسي دا سیل باډي چې کوم ده دا سیل باډي دا سر چې دی د دې سره داسي شاخونه یا وته لیدې چې پر هغه باندې بیا بلګونه لګېدلې کده دا مثال موږ د درختي واخو شو دا شاخونه چې کوم دي د ته موږ وایو ډندرایټس دې ته څه وایو ډندرایټس د دې سره لاندې د دې سره لاندې د ته اگزون راځي د چې شاځي اگزون راځي خو په سیل باډي کې د ډندرایټ سره سره نیوکلیس ومي چې شي نیوکلیس یې سایټوپلازم یې مایټوکونډریا نیوکلیس د دې مرکز دی دا ټول شان چې دی دای کنټرول دی ا پیغامات چې راځي ا رپلای چې پیغام راځي ا پیغام ته کوم نیورون ترانسمیټر چې ما ده شوول نیورون ترانسمیټر دا نیورون یو د بل سره خبرې کوي هغه الفاظ چې شته نیورون ترانسمیټر په دې بوز پاس نو دا نیورون ترانسمیټر چې دی دا چې شي دا اصلا د دې خبرې نیورون ترانسمیټر جوړي څوک نیوکلیس جوړي نیوکلیس جوړ کی بیا په دا اگزون کې راو به یې چې لاندې داری شو تر راځي پر دا د داری شو لاندې بیا بل داس یو سیل پروتي دا غو سر بیا دلته وینه یو اگزون سو د دې پر سر باندې وینه بل ولاړی نو سر وکشه دا سر دوي نو دلته دا نیورون ترانسمیټر دلته جوړ سي راو به یې چې لاندې دلته بیا دا ځای سره خارج سي اجما د وښو د پښما پرون یو رسم د فډرا کې ویني په کې د الفاظ یا نیورو ترانسمیټر څنګه راوځي هغه راسي ا پیغام ورکیا بل د دې پر سر باندې بیا د بل نیورون پشي د بل نیورون چې شي پشي ویني راس په ترتیب اوس ګوري په دا سیل باډي کې نو ډندرایټس نیوکلیس مایټوکونډریا ګولجی باډیز انډوپلازمیک ریټیکولم انور شانه دي ټول دای سایټوپلازم یې وینه راځو دا دوه میسه ته اگزون ته د دې کار اصلا چشتي وردا وځکې سیل باډي د سیل باډي دا کار دی دا کوم دوشه دی چې نیورو ترانسمیټر جوړ کی او بل چې شو کی وری دا شاخونه چې خدای پاک ورته دی دا شاخونه تر ډیرو په حد تللې نو دا دای ونی نیورون سره لس پنځلس نیورانان انور نیورون شې دي هغه د سره کنیکټ دا شاخونه لاس په پارسیوي لکه زل لاسونه چې دی ونی سم پر دا یو لاسم یو نیورون مثلا فشار عايشي پر دا بل لاس بل نیورون فشار عايشي دا غره کوم د سر سره بل وین دا سي پنځلس وینې شپار سي اشار لر سوچي دا سي نیورون شې دي دا یو نیورون پر سر باندې نو دا شاخونه خدای پاک د دې لپاره ورکړي دا ریشې هم د دې لپاره ورکړي چې ترڅو
دا نیوران ډیر نیورانو باندې خپل رشیک شیشدي او وا پیغام ډیر نیورانو ته ورسی دا په یو دیو کار نه په دې پوسوس نو دا یو ایسس ولا دا چیستو یو ایسس په سیل باډی لاندې دا دوه ایسای چې دا دته موږ وایو اگزون تنه چې کوم د سټم د چې شوي سټم یا اگزون په اگزون کې دلته دا پیغام چې راسی دا د کرنٹ په شکل کې دا داسې ځي اصلا نیورو ترانسمیټر دلته روان دی چې هر ځای سره نیورو ترانسمیټر روان دی هلته داسې لکه د بجلی جټکه چې روان دی بجلی جټکه نه په ظاهر کې به تاسو لیدلې د تار سره چې کرنٹ تیریږي هغه سړی لیدی سي مثلا هسې یو سپارک روان دی اوس بس نو هغه سپارک دلته روان دی داسې ښه نو دې ته څه شوی اگزون په اگزون کې بیا مختلف ایسي دي ښه غټ ایسي چې دي هغه څه شته یو ایسه دا ده دا شیډډ ایسه ګوریوس یو ایسه دا ده بل ایسه دا کښنی کښنی نوډونه دي دا بندونه نه دي دا غټ ایسه ته څه شوی دې ته موږ وایو مایلن شیت مایلن شیت مایلن شیت او دا کښنی نوډو ته چې شوی نوډ نوډ اصلا غټې ته وایي کښنی غټې نه دې ته نوډ وایي یا په بل اصطلاح جوائنټ بند شه دا بندو ته موږ وایو نوډ اف رینویر نوډ غټې ته وایي رینویر د یو ساينسدان نوم دی فیزیولوژیست دا چې ډیسکور کړی دی نو نوډ اف رینویر د رینویر نوډونه وینې د دې کار چې شتي پر بای ځایو د مایلن شیت پر بای ځایو نه یو مایلن شیت در شم بیا کار در شم مایلن شیت اصلا یی چې شی اوس دا د اگزون دی مثلا دا چې شتي اگزون دی اگزون که زه داسې کوم چې دلته سور سلشن ته پر وپیچم او بیا لږ ځای پرېږدم پر هغه تر هغه بالا بیا وپیچم بیا لږ ځای پرېږدم بیا وپیچم وینې دا رقم په مختلفو ځایو باندې به هغه ځایونه چې هلته ما سلشن ته پر پیچلی هغه به داسې راوتلی هغه به څه شي یو څه پړسېدلی تر دا نور به غټي نو دا پړسېدلي ځایونه چې دي دې ته موږ مایلن شیت وایو هغه چې پر کوم ځای ما سلشن ټیپ نه دی اچولی سکواش ټیپ هغه ځایونه به څه شي بلینک وي هغه ته موږ څه شي وایو نوډ آف رینویر اوس دا سلشن ټیپ چې کوم دی دا اصلا د سپین غوښ سره جوړ دی دا خدای پاک د څه سره جوړ کړی دی د سپین غوښ سره دا پر دې را پیچلی دی پر دا اگزون باندې پر دا تنه باندې او د دې خپل مقصد دی مقصد اوس درشه د دې بوس واس نو دا د څه شي دا دی د لیپید دا سره ولې مایلن شیت د څه سره جوړی د لیپید سره جوړی لیپید سپین غوښ ته وایي د لیپید سره جوړ دا سلشن ټیپ دی دا خدای پاک پر را پیچلی دی او دا اگزون یې محفوظه کړی هم دی او اوس یې درشم چې نرو امپلس هم دا تیزي اوس ګوري داسې صحیح اوس یو پیغام راغی دا ضروري خبره دا واوري دا سیل باډي ده د نیورون سر دی د دې خوا یو پیغام راغی پیغام ما در ټول کده آرویدوی کاغه د سمیل دی کاغه د دیت دی کاغه د ټچ دی کاغه د خوند دی دا پنځه چې ما در وښو نو په دې کې اړیو کېدای شي پیغام راغی پیغام دا و چې مثلا ما په یو تیرشی باندې پښک شې شو نه چې دا پښه ما پر کښې شوله د دې ځای سره دا پیغام راوبیدی اوس دا پیغام ته چې دی پیغام ته موږ څه وایو دا میسیج ته موږ څه وایو نرو امپلس میسیج ته موږ څه وایو دا میسیج دا کوم دغه چې را روان کړی دی دې ته څه وایو نرو امپلس نرو امپلس د دې ځای را شروع شو پر دا ځای باندې داسې دا نرو امپلس نه داسې جمپونه خوري داسې را روان په دې پوه شوست پر کوم ځای چې ما لیپید پیچلی دی ښه کوم ځای چې دا د لیپید یا سلشن ټیپ ما پر پیچلی دی پر هغه ځای دی نشي راتلی ولې لیپید چې دی هغه کرنټ نه پرېږدي سپینه غوښه دا خبره بیا درته تکراروم غوړ لاس یا غوړ داسې یو کیمیایي مواد هغه بجلی نه تیروي ښه بجلی چې دا هغه تر دا لیپید نشي تیرېدی ښه لیپید بجلی نه تیروي نو خدای پاک پر دا ځای باندې لیپید وپیچي دلته بجلی یا دا نرو امپلس یا دا میسیج یا دا پیغام پر دا ځای نشي راتلی پیغام به څه رقم راځي دلته به دا پیغام راسي د تیره شي چې ما پښه پر کښېښو هغه به جمپ وخوري پر دا ځای بیا به جمپ وي بیا به جمپ وي روان وي نو په دا نوډ آف رینویرز باندې جمپونه لګوي روان شي د دې فایده به څه شي فایده به دا ځایونه څه شي دا انسولیټ دا څه شي انسولیټ څه وایي انسولیټ اصلا داس یو پروسس دا وایي طریقې دا وایي چې په هغه کې موږ بجلی ودرو بجلی نه تیریږي که زه د ربړ دستانې په لاس کوم او بیا تار ته لاس وروړم زما لاسونه انسولیټ ما لاسونه څه شي انسولیټ یا انسولیشن دا نه یي ما درته وویل
سولوشن ټیپ سولوشن ټیپ چې موږ یادو دا اصلا انسولیشن ټیپ دی انسولوشن ټیپ راځي پورې انسولیشن ټیپ انسولیشن مطلب تر تار چې ته وپیچې تر هغه تار بیا بجلی نه تیریږي یا د باندې که ته لاس وړی تار ته بیا تا نه نیسي بجلی موږ ودرېږو نو دلته په نیورانس کې هم څه شته په نیورانس کې هم څه شته دا دا پورشنانې چې دي دا کوم دغه مالین شیټ دی چې زه ګورم پر دا باندې بجلی نه راځي زه چې دلته بجلی یادومه دا اصلا دا برق نه دی دا څه شته نه بمپلس دی بیا څه شته دا د بجلی په شکل راځي تاسو به یو ټیسټ نوم اورېدلې د ای ای جی په نامه دا مې اورېدلې ای ای جی الکترو انسفالو گراف یا گرام ښه ای ای جی الکترو انسفالو گرام دا ولې گراف یا گرام دا تاسو ولې د شوم چې څه ای ای جی الکترو انسفالو گراف یا گرام ګورې دا زه چې ارپلا دا کرنټ درته یادومه ښه چې دلته کرنټ را روان یا کرنټ نه ځي یا کرنټ ځي دا خبرې چې درته کوم دا میسیج اصلا د کرنټ په شکل کې ښه تاسو به لیدلي بعضې خلک د مرګي مریضان چې اپلپسي د اپلپسي مریضانو یو ټیسټ کېږي ای ای جي ورته وایي یو ای سی جي د هغه نه ښه هغه الکترو کارډیوګراف دی هغه د زړه ده ښه دا ای ای جي ده الکترو بجلی ته وایي الکترو څه ته وایي بجلی انسفالو وایي برین ته دماغ ته گراف گراف تا وای هغه لیکل شي راځي شو نو الکترو انسفالوگراف دا سیو ټیسټ دی چې هغه کې موږ د اعصابو یا د دماغ بجلی معلومو کښنی کښنی تارونه پر سر باندې ولګو اره کښنی کښنی تارونه الته کرنټ په اعصابو کې پیدا کیږي ا تارونه کرنټ راپورته کی چې راپورته کی هغه لاړ سی ا ماشین ته په ماشین کې چې څونه کرنټ راپورته کړی دی داغه په مطابق دا سیو پیک جوړ شي پیک دا یې کزیات یا کمی مزای زای سات الکتریکل پینی د بجلی یو پینی هغه پین چې کرنٹ زیات سی او اوشت کی جوړ کی او چې کرنٹ کم یک شنه جوړ بیا دا هغه بعد کم ډاکټران چې دی نیورولوجیست هغه ته معلومی چې په کم حصہ کې کرنٹ ډیر دی په کم حصہ کې دوجوت یا د دماغ کرنٹ کم دی نو دا اصلا دا کرنٹ دی د دې شوز نشه دې ته موږ نرو امپلس هم وایو کرنٹ انفلکس هم ورته وایو یا الکتریکل کرنٹ هم ورته وایو دا نو دا سټاپې وی راځي تر دې ځای تر رشو پورې ښه یا اگزانل ټرمینل پورې د دې به فائدہ چی شي د دې فائدہ دا د ګور کزه و ستراغه دیوال پورې یو ګن راوخه مشا او دا دغه سی پر فرش باندې ګیل کوم پر فرش باندې دا دغه سی ور غړو م دا سی منډه کی تر دیوال لاړ سی دا ډیر ټیم اخی په ځای د دې کزه دا سټاپ کا ور کوم ور پټا پو لاړ سی اوس واس ولی پر فرش شته ګیل کی دا فرش کم زور چي دی هغه دا ګن آیستکی په هوا کې چې رواني په هوا کې دونه ناشته کیږي نو دا نرو امپلس هم دار کوي که په ځای د دې دا سیده راتلی دا دا به ډیر عمر یاخسي تر دې ځای شي راځي نو دا پر دا نوډ اف رینویر جمپونه وي تر دې ځای راځي اوس د شوګر مریضان یا نور داس مریضان چې هغه دا احساس نس کوي په هغه کې اصلا مالنشیت چې هغه خراب شي داس خاص کې مې موادونه جوړ سي چې هغه دا د لیپټ کم ټیپونه چې موږ پر اپچلې دي شو هغه خراب شي او بیرته جوړیږي نه نو دیتہ پیغام ډیر نا وخت ورځي پیغام نا وخت ورځي هغه چې ډیر وخت پر ولګیږي وجود دا وبولي چې یارو سه ضرورت نسته بس تر دا ځای راسي بند سي ختم نو بس بیا کدی پر ارشي وخیږي زخمی سي د شکر خاص کرمل شي هغه دا اعصابي رګونه چې دا د دې مایلن شیت خراب شي شو نو بس دیچ پر یو مثلا پر شو وخیږي یا پر یو تیر شي وخیږي د دې احساس نه کیږي کوته چې راسي بیا چې ویني وو ویني یا زخمی یا دغه سي دوکي نو دا بعد بیا دته لږ معلوم شي درد دته نه ځي د درد کم احساس شدید د څه ختم نو په هر ځای کې که تاسو اعصابي سیستم کار نه کوي یا تاسو مطلب احساس نو وینئ د میسوسېدو توان مو نه درلودئ په هغه کې نو څه شي مایلن شیت خراب وي مایلن شیت چې خراب وي دا نرو پل سیده را روان وي دا سیده تلل چې دي دا سست رفتار دي ښه په ځای د دې چې دا څه شي دا نوډ اف رینیور باندې جمپونه په دې پوه شواست دا د دې کار شو د نوډ اف رینویر او د دې ښه دا راسي تر دې ځای دلته چې راسي اگزونل ټرمینل ورته وایي دا ما پرون در وښول شه اگزونل ټرمینل پرون چې ما کوم رسم درا کړی و پرون په لیکچر کې هغه تاسو بیا وګورئ پرون په لیکچر کې ما دا یو رسم درته درا کړی شه دا سیده
یو نیورانو دغه بعد د سیما شکل راکی دلته بل دا رقم پروت دا په یاد سو ګورئ دغه اولنۍ چې کوم دی دا اصلا دغه نیوران پښې دي اگزونل ترمینلز دي دا بل چې دی دا شکل دا بیا کورته چې ولاړئ دا درس وګورئ ښه دا بل چې کوم دی دا شکل چې ما جوړ کړی وو دا اصلا د دې نیوران لاندې بل نیوران چې دی دا هغه سر دی هغه چې شته سیل باډي ده د سیل باډي ما درته ولا شاخونه نه دي ډنډرایټس جوړته وایي هغه ډنډرایټس هغه بس داسې لاسونه سره خپاره کړي لکه د هندوانو یو خدای چې دی نه څو لاسونه شته بس دا رقم سره دغه کړي نو بس د هغه بعد بیا څه کېږي دلته کوم دغه چې دي نیورون ترانسمیټرز هغه راځي او پیغام دی په دې خبر پوه شوه؟ بیا څه پوښتنه لرئ؟